ريت سواي سالور لك سالور لك زه ددي خذو 15 باس لاكو ما 15 باس لاكو بسو هذا با 220 كو دكشم ما له خدام تبيم ناراضي شي بدل تا كيو غوم زكا تنا هون سبا ډیر زیات 30 دي دا وډي وډي کس 15 چ کم دي ريټ مختلف قسم ريټونه دي دي ته جګور نو لکا قرباني هم خوري خدا 5 روپيه ور کولم داسا دا پدا سے پالا سانا ناراضی جی تا بلگری دا پسو دے دا 3 لاکھ روپے 3 لاکھ گھران نہ دے گھران والے نہ ریٹو نہ دے ریٹو تا بگور مگر بہت تیز ہے خاص کر کے ہم جب اردو میں بات کرتے ہیں تو یہ بہت ہی تیز ہو جاتا ہے جی پہلا مال ماشاءاللہ بہت پیارا ہے بہت زبردست ہے لیکن اس کا ریٹ بہت زیادہ ہے ہماری پہنچ سے بہت دور ہے دا پسو دا اویا زرا اویا زرا او جی اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم گرن کو تن کو تحصیل مندن چکم دے مشہور میلہ دا نگرے کی ولاڑی مانن دا زیارت پرز دا تاسو ته پتہ رچی اختر ته هم ورځی رانی دیشوی او نن سبا چکم دے دا قربانی دا سارو ڈیمانڈ او ورست ورز سیوا کی نورالم میچ تاسو سره یو پروگرام جوړ کو چې نن سبا چکم دے دا سارو سرټی نګرزوا او تاسو ته چکم دے مختلف قسمه سارو خایو دا غیر رټنه به هیو سره زمون سره اوسه دا راتو وایا اختر ته هم ورځی لگی پاتی دي تا هم سارو راوستی دي سر رټنه دي نو هو ورکن سبا ارزان دي ارزان دي سر رټ لکه د دې غوا دا رټ سر دي یو نیم لاکو یو نیم لاکو ہاں دا ہو اگران کو تن کو دل تک چکم دی سب دا ہوے مچ دا پدی میلے گرے ٹون لگاٹ وئی دی ا دے مالک سر یو سو خبر کو ما السلام علیکم وعلیکم السلام جی کم زئی سوال ہے سوال ہے داری بکم زئی گرا تم رگاٹ وئی ساتل لے دا میں اگس ہے سلطان واس کی سلطان واس کی ریٹ سو ائی سلور لکا سلور لکا زہ ہوے مچ پدی میلے کی ورڈری نا بل گٹ جی نا بل قیمت میں گٹ نہیں کنا نہیں جی نا قیمت نا پگے گٹ سے ہتی گٹ ہوے پگے نشتا گٹ ہوے پگے نشتا قیمت نا پگے سٹے گرانو بازار سڑے خپل خپل خالے کے خرسی نہ ز گڑی ریڑے روائی السلام علیکم کاکا علیکم السلام جی وہی قیمت سورا دے ندی قدرے لک او شلا درے لاک اشل زر روپے جی دیر گران نہ دینن سبا دا پروس کرن نی دور نا نا گران خو جی دمر گران خو دز کنے دی چوری دز ہوے پمنگ بتر شو کار بانیم بدرے لک بانڈو کی گران دینی ریٹونه ډیر تیز دي سوای ریټونه تیز نه نور سینو چې کم تیز دي حکومت نه خښه ده غریب او عوام ده کم سینو چې ګران دي دی بس راغستی را باقی هر څه ګران دي بیا یې سارو ریټ نه خاطر کتون کتون ته چې کم دي ګرځو مختلف قسمه ریټونه ګرځي په گردش کی ریټونه هونه سبا ډیر زیات تیز دي دا وډکی وډکی سپندر چې کم دي ریټ مختلف قسمه ریټونه دي ګرځو چې تاسو خایو چې غټ ریټ څنګه دي وډکی ریټ څنګه دي په زما جوړ خیال دی غټ واړه پاک په یو ریټ باندې میلاوی کیږي چې لشل زر روپے اس پرخ نه لې استول لگا لے کو خرصول لا استول استول سر ریټونه دي مختلف ریټونه بتا سو کتلی سو آئے نو درې لکه پکیم وی درې نیم پکیم وی دو نیم پکیم وی ها وین سروي ګران دي او میخین سروي ارزان دي ها اوس دارا ته وای کنه چې د پروس کلنی ریټ نه دا ریټ تیز دي کم دي زیات تیز سر یو په دو پرخ دي پروس کني کې سګر نه کی ها نو تاسو پکې سو وای مې اس نه دی پای کړ دي ته جګور نو لکه قربانی هم خوري خدا 5 روپے ور کولم داسا دا پدا سے پالا سانا نہ راضی جی تا نہ راوسی دل نہ رہنا ہاں یہ متوں ایسا وائے 7 لاکھ روپے 7 لاکھ یو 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 3.5 3.5 3.5 3.5 لاکھ ہاں گران نہیں گران نہیں سر گران نہیں گا ارے تا سو کھے جاؤ کنا دے میلی او کھے جاؤ کنا دے عوام او کھے جاؤ کنا دی حکومت سو حکومت کھے جاؤ لے سا عوام کھے جاؤ لے تا سو کھے جاؤ لے ارے پیسو راضی پیا یو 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 ہرا گلی دا 270 280 برا ورکوے بے بسو ماننے لکھا اندازہ ریٹ دوش پاک بندی ورکو بڑا یو نخر سے ہو لی یو یو نخر تو بڑا بخر یو سے ماشاءاللہ ڈیر زبردستی دا پا 3 لاکھ روپے 3 لاکھ گران نہ دے گران والے نہ رہو ریٹو نہ دے ریٹو نہ تا بگو رو اسی دا ریٹو نہ دے عوام و دلتو خی جولو کنادا دا حکومت تا غاڑے نہ برے نہ گران را لوزے کچھ دا پروس کال پا نسبت پانے خود دیر گران دی دا سر حکومت تا غاڑے حتل لیو سزا منگا بس سلسلہ ملگر ابدآباد میں راغل لے بھائی جان آپ یہاں آئے خریدنے کے لیے یا پھر رکنے کے لیے
نہیں ہم خریدنے کے لیے آئے. آپ نے تو میلہ دیکھا ہوگا, ریٹ کیا چل رہا ہے؟ ریٹ اس کا بہت بہت تیز ہے, خاص کر کے ہم جب اردو میں بات کرتے ہیں تو یہ بہت ہی تیز ہو جاتا ہے. جی پہلے جو 2.10 کا ہوتا ہے, جب ہم بات کرتے ہیں یہ 2.30 کا بن جاتا ہے. جی تو یہاں پر آپ نے دیکھ لیا ہوگا مال ماشاء اللہ بہت پیارا ہے, بہت زبردست ہے, لیکن اس کا ریٹ بہت زیادہ ہے, ہماری پہنچ سے بہت دور ہے. آپ لیں گے یا نہیں لیں گے؟ ہم نے 2 بیل خریدا اور 3 دانے اور انشاءاللہ لے رہا ہے, ابھی دیکھ رہا ہے, سودا ہو گیا تو انشاءاللہ لے گا. گمدیدہ ملگری راغل لے سوابینا ملگری اسخ ہو کا تا ساروی سنگ دی اور ریٹونا سنگ روان دی ساروی خو ماشاءاللہ دیر کلی ساروی دی اور غرین ساروی دی کنا اور سوابے تا اور آگے علاقوں تو زمین دا پنجاب ساروی راضی اور آغاز یاد کر خلق نکو خی نو دا دیر وہ جمون دا سوابینا دل تکی رالو اور ریٹ لا دیر زیاد خائی چلی گی او چې رقم کس نه تاسو کې درې لکه درې نیم لکه دا وای وی چې سروې د خوخي کې درې لکه نه کم نشتا او بچا تاسو دلته کې کم دی راغلی خرڅوې ک اخلي څنګه اخلو اخلو ریټونه څه دي ریټونه خو بس 1,30,000 او 1,40,000 په دې معنی دا کې کې بولا کوم ریټونه چې دلته کې دی وای کنه دغه سروې مطابق ریټونه دی کنه ګران دی یو پد ګران دی لګ ګران دی بس سروې مطابق ته پیسو کې سستیا نه پدی وای ځمانه دا غري پسو دا به 2.20 کو نا چدا هو ماشاءالله لگا ریٹ زبر ہوم چدا لخزہ کرے التے کی من دیو سخی تہ پوسو کو 2 لاکھ شل زرا دا گی وی او ددی پنی مو نو دا ول ارزان دی غول گران دی دا می خرگ نہ غو می خ ارزانی می خ ارزانی دا پسو دا او یہ زرا او یہ زرا او جی او دا یوا دا 85,000 85 او جی او نو گران کو تن کو دا چکم دی ننے پروگرامو نگرے میلہ واتا اس تمنگو ہولو مختلف قسم ریٹوں نو دا پروس کل دا ریٹ نہ تقریبا یو پد وزو ہے مچ گراندی ٹھیک شو او گورو وتا اس تے کم دے راتوں کی میلے ورتم خایو رزی لگی دی او انشاءاللہ امید دے دا ویڈیو بس سو خوشی وی او تاسو بکے مختلف دا سارو دا قربانو ریٹونا او مختلف سارو ہم کتلی نمال را کی اجازت تر بل ویڈیو